Assalamu alaikum dear viewers, welcome to our technical learning YouTube channel. نننی ټاپک زمونږ په start button کې دی. موږ سره په start button راځو موږ دا وایو چې start button کې دننه موږ سره څه شیان دي او start button موږ سره څه کار کوي. موږ په Microsoft Windows 8.1 کې موږ څه ویلو، notification area or سره task bar دا ټول مونږه ویلو، quick launch area. نن در زمونږ په څه کې دی، په start button کې دی. موږ سره start button ته موږ څنګه ځو؟ کله چې موږ راشو د start button باندې ودرېږو نو موږ به څه وکړو، موږ به right به موږ کلیک کو. کله چې موږ start button ته راشو right کلیک کو، نمبر فرست موږ سره راځي ډیسکټاپ راته راځي، د باندې کلیک کو موږ already څه ته وایي ډیسکټاپ ته موږ بوزي. که بیا موږ څه ته راشو واپس راشو دلته shutdown or sign out دی. موږ سره دویم آپشن موږ سره په start button کې څه دی، shutdown or sign out دی. لکه براشو فرست آپشن موږ سره څه دی، sign out. sign out مطلب دا دی چې د یو اکاونټ نه ته sign out شي او بل اکاونټ ته څه کېږي، موف کېږي. just like a Facebook کله چې ته sign out کېږي یا sign in کېږي یا log in کېږي یا log out کېږي، نو سیم دغه په شان ته کولی شي. اساسا په لیپټاپ یا کمپیوټر کې دوه اکاونټس وي، د کولی شي چې په اسانۍ سره یو اکاونټ ساين اوټ کې او بل اکاونټ ته لاړ شي او هغه کې کار وکړي. دوی موږ سره څه دی، سلیپ موډ دی. را سره موږ سره په کمپیوټر کې سو موډز وي، صحیح ده، موډز وي موږ سره. نمبر پس موږ سره څه دی، یو موږ سره سلیپ موډ دی. را سره سلیپ موډ. په سلیپ موډ کې موږ څه کولی شو، سلیپ موډ کې کوم پروګرام چې کوم موږ اوپن کړی دی، موږ اوپن programs and open application. اوپن پروګرام به موږ سره یا موږ سره اوپن چې کوم اپلیکیشن به موږ سره موږ غواړو چې دغه پروګرام موږ سره څه شي، کلوز نشي. موږ غواړو چې دغه پروګرام موږ سره څه نشي، کلوز نشي. دن بیا موږ څه کوو، موږ څه ته ځو، سلیپ موډ ته بیا موږ ځو. د لپاره چې دغه پروګرام موږ سره کلوز نشي، موږ سره ختم نشي، سلیپ موډ ته موږ ځو. په دغه حالت کې کله چې موږ سلیپ موډ ته لاړ شو، دلته وراشو موږ به د start button ته right click او then go to the sleep mode. څه ته بځو، sleep mode ته بځو. sleep مطلب څه، اوده کېدل. نو کمپیوټر هم موږ سره څه کوي، اوده کېږي. داسې نه اوده کېږي or just like a human نه اوده کېږي، بس دا چې کوم دی موږ سره څه کوي، کله چې موږ sleep mode ته لیپټاپ یا کمپیوټر بوزو دا بیا څه کوي، لیس پاور چې کوم دی څه کوي، لیس پاور دا څه کوي، خرچه کوي. یعنی مطلب کمه بجلی موږ نه څه کوي، خرچه کوي راته را. یا موږ داسې وایو چې a little bit لږ موږ سره څه کوي، a bit of power ورته ویلی کېږي، صحیح ده. نو څه دی موږ سره سلیپ موډ دی. را سره سلیپ موډ ته موږ هله ځو کله چې موږ غواړو چې موږ خپل کار دا سټاپ کو پر شارټ پیریډ اف ټایم دپاره، یو څه لږ وخت دپاره. موږ غواړو چې دا کوم پروګرام موږ اوپن کړي دي، کوم اپلیکیشنز ما اوپن دي، دا ما سره همدغه شان پاتې شي. بیا موږ څه ته ځو، سلیپ موډ ته ځو. کله چې موږ سلیپ موډ ته لاړ شو، کمپیوټر موږ سره سلیپ شي. بیا واپس چې کله موږ کمپیوټر آن کوو، بیا کله چې موږ دا پاور آن کو،
نو هغه پروګرام کوم چې مونږ کولاو کړی دی هغه اپلیکیشن هغه خپل ځای باندې سټاپ ولاړ وي مونږ سره که چېرې تاسو یو ویډیو پلی کوئ او ډایرکټلی لاړ شئ ویډیو مه پاس کوئ ډایرکټلی لاړ شئ سلیپ موډ ته کله چې تاسو کمپیوټر واپس آن کوئ ډایرکټلی هماغه ویډیو سوي هماغې ځای نه چې کوم دی څه کېږي چلانیږي تا سره سټارټ وي تا سره دا مونږ سره سره د سلیپ موډ سره او کله مونږ دا یوز کوو کله چې مونږ غواړو if you want to stop your work for a short period of time کله چې مونږ غواړو چې مونږ خپل کار سټاپ کړو د لږ وخت لپاره بیا مونږ څه ته ځو سلیپ موډ ته ځو امید دی چې په دې باندې تاسې پوه شوي یاست بیا راځو څه ته په شټ ډاون کې بیا راځو مونږ سلیپ موډ خو مونږ وایو بیا راځو مونږ شټ ډاون ته شټ ډاون څه مطلب شټ ډاون مطلب مونږ سره دا دی چې کمپیوټر مونږ د څه کې فل کلوز کې راته سو شټ ډاون کمپیوټر مونږ سره فل کلوز کول فل څه مونږ سره فلی را سره کلوز کی ښه نو دلته په شټ ډاون او د سلیپ ترمنځ څه توپیر دی ډیفرنس دی دواړو دا دی ګوره په سلیپ کې مونږ سره چې کوم دی هغه پروګرام یا اپلیکیشن کوم چې مونږ اوپن کړی وي هغه مونږ سره الریډي هماغه ځای کې ولاړ وي راته په کوم ځای باندې چې مونږ پرېښودي وي هماغه ځای کې مونږ د سوي ولاړ وي که چېرې موږ راشو شټ ډاون ته راشو بیا کوم پروګرام چې مونږ اوپن کړی وي اوپن پروګرام دا ټول مونږ سره څه کېږي all open program will be closed دا به څه مونږ سره کلوز کېږي بلا سره الریډي بلا څه کېږي کلوز کېږي بلا سره او بیا به ته د سر نه چې کوم دی کله چې ته پاور بټن پریس کې پاور آن کې بیا به د سر نه ورځي همغه اپلیکیشن هغه پروګرام دا به واپس ته څه کوي د سر نه به رن کوي نو دا د سلیپ او د شټ ډاون ترمنځ سلیپ مونږ سره a bit of power چې کوم دی راسکه مونږ سره مصرفوي یعنې لږ کمه بجلی خو پیدا په دې کې دا ده چې هغه پروګرام اپلیکیشن کوم چې مونږ اوپن کړی دي هماغه شان مونږ د سوي اوپن وي راته صحیح ده یو هایبر شټ ډاون دی مونږ سره څه هایبریډ شټ ډاون دی مونږ سره نو هایبریډ شټ ډاون څه ته ویلی کېږي هایبریډ شټ ډاون دا بیا مونږ سره فاست دی د چا نه د شټ ډاون نه یعنې مطلب دا دی کله چې مونږ هایبریډ شټ ډاون کوو خپل کمپیوټر مونږ سره څه کېږي دا پروګرام هر څه کلوز کېږي خو صرف څه کېږي مونږ سره بیا چې مونږ کمپیوټر سټارټوو بیا څه کېږي مونږ سره لږ فاست لږ زر را سره کولاویږي په دې خاطر باندې څه ویلی کېږي هایبریډ شټ ډاون ویلی کېږي بیا نیکسټ مونږ سره په دې کې څه دی مونږ سره ریسټارټ دی را سره څه ریسټارټ څه مطلب ریسټارټ مطلب دا دی ری اوپن یو څه دوباره څه کول سټارټول یا کولاوهل دله څه ویلی کېږي دته ریسټارټ ویلی کېږي مطلب دا کمپیوټر مونږ سره څه کا ریسټارټ کا خو دا کمپیوټر مونږ کله ریسټارټوو ګوره کله چې مونږ یو پروګرام صحیح ده یا مونږ سره سوي یو اپلیکیشن مونږ څه کوو دغه انسټالوو یا مونږ یو ډرایور یا څه وټ ایور هر څه چې وي مونږ انسټالوو کله چې دغه انسټالیشن زمونږ پوره شي کمپلیټ شي نو بیا د کمپیوټر څه کېږي مونږ ته وایي چې ریسټارټ یور کمپیوټر هلته په ډیسکټاپ باندې مونږ سره څه راځي ریسټارټ مونږ سره څه کېږي راځي راته مونږ ته وایي چې تاسو خپل کمپیوټر څه کوي ریسټارټ کوي دا د دې لپاره چې پروګرام پراپرلی څه کړي مونږ سره کار شروع کړي را سره ښه بیا مونږ سره په دې کې څه دی مونږ سره په دې کې بیا د رن کمانډ دی مونږ سره څه رن کمانډ څه مطلب په رن کمانډ کې مونږ کولی شو چې مونږ څه وکړو سرچ وکړو مونږه through run command مونږ کولی شو چې مونږه یو سپیسیفیک شی مونږ څه کړو سرچ کړو
رن کمانډ ته څنګه راځو یو خو مونږ سره دا طریقه ده چې مونږه سٹارټ بٹن ته راشو په دمن داسې ودرېږو او رائټ کلیک کو او بیا څه ته راشو رن کمانډ ته راشو یو طریقه مونږ سره سره دا ده سره بل طریقه مونږ سره سره شارټ کټ دی مونږ سره چې هغه تاسو به څه وکئ تاسو به وینډوز کی او پلس ایکس بٹن به تاسو څه کوئ پریس کوئ تاسو به څه ته لاړ شئ تاسو به ډایرکټلی لاړ شئ تاسو ته به څه سٹارټ بٹن ته به تاسو شئ لاړ شئ تاسو نو زه د کیبورډ نه چې کوم دی وینډوز کی پلس ایکس پریس کوم ډایرکټلی زه راځم دلته ګورئ وینډوز کی پلس ایکس ډایرکټلی څه ته رالم رن ته رالم رن باندې مې کلیک کو رن کې زه کولی شم چې زه خپل څه وکړم سرچ وکړم فار ایگزامپل زه غواړم زه څه ته لاړ شم زه کنټرول پینل ته لاړ شم دلته راځم کنټرول کلیک کنټرول پینل ته څه کېږم راځم دا یې مصب دنیا فیچر دی بیٹ لاکر دی دا هر څه مونږ په ډیټیل وایو ډیوایس مینیجر فایل هیستوري کیبورډ ماوس پاور آپشن دا ټول مونږ څه وایو دا مونږ A to Z وایو دا سټیپ بای سټیپ به دا مونږ وایو صحیح ده اوس بیا راځم څه ته وینډوز کی پلس ایکس راځم څه ته رن کمانډ ته راځم که زه غواړم چې سپیسیفیک زه رن کمانډ ته راشم نو بیا به زه وینډوز کی پلس آر کلیک کوم صحیح ده وینډوز کی پلس آر یعنی مطلب ما رن کمانډ ته څخه بوزا کچری مونږه سٹارټ بٹن ته زو وینډوز کی پلس ایکس کچری مونږه رن کمانډ ته زو وینډوز کی پلس آر مونږ به ډایرکټلی څه ته راځو رن کمانډ ته راځو دلته لیکم چې وینډوز کی پلس آر نو مونږ ته بس اوپن کیږي مونږ به رن کمانډ ته زو رن کمانډ ته مونږ ډایرکټ څه کوي بیا به مونږ رن کمانډ وینډوز کی پلس آر کله چې مونږه وینډوز کی پلس آر کلیک کوو ګوره وینډوز کی پلس آر ډایرکټلی مونږ څه ته رالو رن کمانډ ته مونږ رالو کنه څه ته رالو رن کمانډ ته رالو ګوره دې ځای کې نه راتلی شو مونږه رن او وینډوز کی پلس آر هغې نه هم مونږ څه کولی شو راشو وینډوز کی پلس آر رن کمانډ زه غواړم څه وکړم یو بل څه سرچ کړم زه غواړم چې مایکروسافټ ورډ پروګرام ته څه کوم لاړ شم زه به دلته راشم ټایپ به کوم چې وین ورډ ته به راشم او دن کلیک آن انټر بټن ډایرکټلی څه ته رالم ورډ پروګرام ته څه شم رالم د هغې سټارټ سکرین ما څه شو اوپن شو راته بلینک ډاکومنټ اخلي یا دا آلریډي چې کوم د ټمپلیټس دي دا اخلي ته کولی څه وکړي د یو پروګرام نه بل پروګرام ته د رن تھرو رن لاړ شي د هغه سپیسیفیک پروګرام ته کنټرول پلس آر راځم زه ته څه وایم چې نه زه اکسس پروګرام ته ځم څه ته اکسس ته ځم دلته به راشو وبلیکو څه ایم ایس اکسس به ولیکو صحیح ده او انټر به کلیک کوو ډایرکټلی څه ته رالم کسټم ویب اپ بلینک ډیسکټاپ ډیټابیس بس هر یو چې ته کریټ باندې کلیک کو ډایرکټلی به څه کېږي اوپن کېږي به اکسس پروګرام ته هلته کولی شي ته څه وکړي ډیټابیس ته کریټ کړي بل زه راځم څه ته کنټرول پلس آر رن کمانډ ته رالم په رن کمانډ کې ورته زه وایم چې څه ته ځم زه پاور پینټ پروګرام ته ځم پینټ کلیک کا ډایرکټلی موږ څه ته راځو پاور پینټ پروګرام ته موږ رالو نو موږ کولی شو چې د رن د لارې موږ څه وکړو هغه سپیسیفیک سرچ وکړو موږ د رن د لارې موږ نور شیان هم کولی شو د رن د لارې موږ یو بټن سازولی شو یا نور شیان هغه بیا وروسته فردر مخکې وایو کنټرول پلس ای دلته رالم ګوره کله چې موږ په فایلز باندې کار کړي وي فایلز اوپن کړي وي پکچر هر څه دا موږ سره څه کېږي په موږ سره ټول پراته وي را سره زمون کمپیوټر څخه کوي سلو کېږي موږ سره پروګرام کلوز کو آن کو پکچر ویو کو واپس یې کلوز کو دا ټول موږ سره هلته صحیح پراته را سره کوم ویډیوز چې موږ تللی وي کوم فوټوز موږ تللی وي کوم هر څه په کمپیوټر کې هر ایونت موږ په کمپیوټر کې کړی وي دا موږ سره سوي پراته وي را سره فار ایگزامپل ستا لیپټاپ دی او ته لاړې کوم ماشومان راغلي دي هغه څه کړي ده
ویډیوز هم راړول دي، مطلب صاحب کې ډرامې دي هغه هم راړولې دي. ته کولای شي چې ته هغه چک کې هغه اکټیویټي ته څه کې ته چک کې چې په کمپیوټر کې کوم شیز شوی دی، تاسو سره کوم فایل اوپن شوی دی، کوم پکچر اوپن شوی دی، کوم ډرامه کتلې شوی ده، څه په دې کمپیوټر کې شوی دي. نو ته کتلې شي چې هغه هیستوري ته څه کې وګوري او دغه هیستوري موږ سره کمپیوټر څه کوي ډیر زیات راځه سلو کوي. ځکه په یو ورځ کې ته پکچر یو ګوري پروګرام کولاو کې غم سٹور شي، بیا بل ورځ بیا بل ورځ بیا نو کمپیوټر باندې لوډ سکیږي زیاتیږي او کمپیوټر بیا سکیږي سلو کیږي. موږ سره دا غي د ختمول لپاره وتا سو کوي تاسو براشي رن کمانډ او پرنٹ کې بولی کوي س ریسنت بولی کوي ریسنت دا و انټر کوي. ګوره موږ څه شین کولاو کړی ښا یوټیوب ته تللی مونږه سیستم اینڈ سکیورټی ته تللی سلیپ موډ پروګرام فوټوشاپ ایکسل دا ټول زمونږه هغه ریسنت اکټیویټی دي کوم چې مونږه کړی دي. نو دا به تاسو راشي د کیبورډ نمبر کنټرول ا کلیک کړئ او دا به څه کوي دا به د کیبورډ نمبر ډیلیټ بٹن پریس کړئ. کوشش کوئ دا تاسو کوئ ختموي چې تاسو هغه کمپیوټر سوي هغه سلو نه وي. نو نن ټاپک زمون تر دې ځکه پورې وو سبا نه بیا ان شاء الله مون نیکسټ لیکچر وایو. کچری تاسو زمون یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ ډایرکټ لاړ شئ زمون یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زمون نور سیریز تاسو در ورسیږي. Thank you so much.